د نیوز پریس چینل لیدونکو سلام سړی مشه پام وکړی چې مو خبرونه ته افغان چرواکی وای لام له پاکستان سره ترانزیتی سونز نه دی هوارې شوه د افغانستان د سوداګرۍ او صنعت وزارت وای لام له پاکستان سره ترانزیتی سونز نه دی هوارې شوه د سوداګرۍ او صنعت وزارت ویان په واده مدینه نزدې رډو ته ویل چې د سوداګرۍ او صنعت وزارت هڅه کوي چې له پاکستان سره په سوداګریزو چارو کې د خصوصي سکتور ټول خندونه له مخې لرې کړي دغه وزارت ویل ور تروفا په کرخه د سوداګریزو مالونو درول او دولارو بندیدل د خصوصي سکتور پر وړاندې لوی سونز او ننګونې دي د سوداګرۍ وزارت چرواکو زیاته کړې چې افغان پلاوی به په نږدې راتلونکي کې له پاکستانیو چرواکو سره د سوداګریزو اړیکو په اړه د خبرو لپاره پاکستان ته سفر وکړي افغانستان او پاکستان د یو میلیارد ډالرو په ارزښت سوداګري لري خو افغان چرواکي هیله من دي چې راتلونکي کال به پاکستان ته د افغان صادراتو 400 میلیونه ډالرو ته لوړ شي له دې مخکې د افغانستان او پاکستان ترمنځ سوداګري 3 میلیارد ډالرو په ارزښت وه بلخوا په افغانستان کې سږ کال د کبانو د روزنې 350 فارمونه جوړ شوي په افغانستان کې ساګل مریض کال د کبانو د روزنې 350 نوي فارمونه جوړ شوي دي د کرنې او مالدارۍ وزارت وایان اکبر رستمی نن ازادې رډو ته ویل چې دغه فارمونه د کرنې وزارت او خصوصي سکتور له لارې د هیواد په 4 ولایتونو کې جوړ شوي دي د کرنې وزارت وایي د 350 فارمونو تر څنګ د بڼوالۍ او مالدارۍ ملي پروژه د کب روزنې 90 فارمونه چې په د کبانو د بچیو 2 تولیدي فارمونه هم شامل دي د کونړ بلخ بغلان لغمان کندهار خوست او هرات ولایتونو کې جوړ دي دغه پرمونه د کبانو 2.1 میلیونه بچانو د تولید وړتیا او تکثیری پرمونه د کبانو د 2 میلیونه او 400 زره بچانو د تکثیر وړتیا لري او وروستۍ دا چې د افغانستان لویدیځ کې 40% ماشومان له پولیو ضد واکسین به برخې دي د افغانستان په لویدیځ کې روغتیایي چرواکي وایي په دغه حوزه کې 40% ماشومان له ګوزڼ یا پولیو ضد واکسین نه به برخې دي په لویدیځه حوزه کې د کتلوي معافیت د پروګرام مسؤول عبدالوحید رحمني ازادې رډو ته وویل د دولت وسلوالو مخالفانو تر خپلو ولکې لاندې سیمو کې ماشومانو ته د کور په کور واکسین اجازه نه ورکوي لیدونکو له ملتیا مننه ښې چاره